بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په دې ویډیو کې موږ مایکروسافټ افیس انسټالیشن زده کوو چې مایکروسافټ افیس به انسټال کیږي څنګه. د هغې نه مخکې موږ د هغې ډاونلوډینګ طریقه زده کوو چې دا به موږ ډاونلوډ کوو کوم ځای نه او په څه طریقه باندې. خو د مایکروسافټ افیس د انسټالیشن لپاره موږ د یو بل سافټویر ضرورت دی چې هغې ته ویلی شي یوټورنټ. یوټورنټ به موږ ډاونلوډ کوو څنګه، راځئ موږ د هغې طریقه زده کوو. اول به موږ کروم کولو کو، انټرنیټ ته به لاړ شو. دلته کې به موږ سرچ کې ولیکو یوټورنټ، انټر. دلته کې زموږ سره مختلف ویب سایټ راځي. په دې کې موږ دا ویب سایټ چې دا موږ کلیک کوو www.utorrent.com. په دې کې زموږ سره دلته کې لیکلی دی فري ډاونلوډ فار وینډوز. په دې باندې به کلیک کوو. دا چې څنګه کلیک کوو زموږ سره به ډاونلوډینګ اټومیټیکلی سټارټ شي. دلته کې ډاونلوډینګ دا سټارټ شو. کله چې دا ډاونلوډینګ ختم شي بیا به موږ د دې لوکیشن ګورو چې دا په کوم ځای کې. دا ډاونلوډینګ کمپلیټ شو. اوس موږ په دې بټن باندې به کلیک کوو. شو ان فولډر د دې ځای نه هم راځي او بل موږ د دې اپشن نه هم راتلی شو. دا موږ مینیمایز کو دس پی سي. دس پی سي نه پس دلته کې ډاونلوډ اپشن، ډاونلوډس کې دلته کې دا موږ سره یوټورنټ ډاونلوډ شوی دی. دا زما سره انسټال دی. دغه شانې نور سافټویر چې څنګه انسټال کېږي دغه شانتې یوټورنټ هم انسټال کېږي. د هغې نه پس موږ اوس مایکروسافټ افیس انسټال کوو. مایکروسافټ افیس دپاره به موږ چېرته لاړ شو؟ ګوګل کروم ته. په ګوګل کروم کې به موږ دلته کې ورکو 1337x.2. دا زموږ سره یو ویب سایټ دی. دا ویب سایټ دی. په دې کې هر قسمه سافټویر چې دی هغه موږ ته فري میلاویدی شي. کوم چې بهر په نورو ویب سایټو باندې هغه په پیسو میلاویږي او په دلته کې په دې ویب سایټ باندې موږ ته فري میلاویږي. دلته کې به موږ ولیکو مایکروسافټ افیس 2016 پروویژنل پلس سرچ. په دې باندې موږ کلیک کوو. چې څنګه موږ په دې باندې کلیک کوو دې میګنیټ ډاونلوډ. میګنیټ ډاونلوډ مطلب دا دی چې دا به زموږ سره یوټورنټ کولاوي. په دې باندې ما کلیک کوو زموږ سره به یوټورنټ اټومیټیکلی کولو شي. زما سره دا کولو شو. په دې ځای کې به اوس د مایکروسافټ افیس دا لیست راغی دا اوکې. چې څنګه اوکې بټن دباو کوو موږ دلته کې په دې ځای کې راغی مایکروسافټ افیس 2016 پروویژنل پلس. دا ډاونلوډینګ سټارټ دی. دا ډاونلوډ کېږي. چې کله دا ډاونلوډینګ کمپلیټ شي د هغې نه پس به موږ دا انسټال کوو. مایکروسافټ افیس چې اوس هغه موږ سره ډاونلوډ شوی دی. یوټورنټ واپس رالو. دلته کې لیکلی دی مایکروسافټ افیس پرو پلس 2016 دا سیډینګ مطلب دا چې دا کمپلیټ شوی دی. اوس د دې موږ لوکیشن ګورو او د هغې انسټالیشن طریقه زده کوو چې انسټال کوو څنګه. دس پی سي ته به راشو. دلته کې موږ راشو ډاونلوډس ته. په ډاونلوډس کې دا دی زموږ سره مایکروسافټ افیس پرو پلس دا ډاونلوډ شوی دی. دلته کې به موږ دې باندې ډبل کلیک وکړو. دا فولډر به کولو کو. په دې کې زموږ سره سیټ اپ دا دی. په دې ډبل کلیک وکړو زموږ سره به انسټالیشن شروع شي. دا زموږ سره افیس اټومیشن انسټالیشن شروع دی. دا زموږ سره انسټال کېږي. لږ ټایم به اخلي. افیس زموږ سره انسټال شو. دا موږ دې ځای نه کلوز کړو. زموږ سره افیس انسټال دی. دا به موږ ګورو د کوم ځای نه. سټارټ بټن باندې کلیک کړئ. دلته کې دا وګورئ ایکسس دا زموږ سره راغی. د دې نه علاوه زموږ سره مایکروسافټ ایکسل 2016 دا افیس اټومیشن کې دا زموږ سره دا انسټال شو. افیس دا انسټال شو. او انشاءالله بله ویډیو کې به انشاءالله ملاقات کوو. د هغې پورې د الله په امان.